بسم الله الرحمن الرحیم فآت ذا القربى ورکی خپلوانو تا حق او حق داغی والمسکین او مسکینانو تا وابن السبیل او مسافر تا ذالک خیر للذین دا بہتر دی د پاره دا کسانو یریدونا چې غواړي وجه الله رضامندیا د الله واولئک هم المفلحون او دغه کسان دی کامیاب وما آتیتم اغا چې ورکوي تاسو من ربند بخشش نه د سودنا لیربو من اموال الناس دی د پاره چې زیات کی مالونه د خلکو فلا يربو عند الله نو نزیاتیگی پنیز دا اللہ وما آتیتم آغا چور کوئی تاسو من زکاة زکاتنا تریدونا غوالی تاسو وجه اللہ رضامندیا دا اللہ فاولائک هم المضعفون دا کسان دی دوچن کون کی خپل مالونو لرا یا خپل اجرونو لرا اللہ الذی اللہ غزات تے خلقکم چی پیدا کریئی تاسو ثم رزقکم بیا رزق در کرے تاستا ثم یمیتکم بیا بمڑکی تاسو ثم یحییکم بیا بجوندی کی تاسو حال من شرکائکم آیاشتے دا شرکان استاسنا من یفعلو آغا سوک چوکی من ذالکم دا دی کاروننا من شین سشیم سبحانو پاک دے اللہ و تعالی اوچتے عما یشرکون دا آغا سنا جدی شرکان کئی دا اللہ سرا